نظم عنوان ده مور. منم ما ډېره ځورولې ته، ما په سرو سترګو ژړولې ته، کړم درته سوال نیسم دې زه نه مورې، زه درنه غواړمه بخښنه مورې. ما به مدام شرارتونه کول، رطبتان نصیحتونه کول، نه پوهېدمه زه نادان و مورې. منم چې ډېر در باندې ګران و مورې، ساتلم زړه کې دې دننه مورې، زه درنه غواړمه بخښنه مورې. راته کوله دې دعا مورجانې، ډېر لوی احسان دې په ما مورجانې. تا به ویل الله دې پوی کړه زویا، بس نیک اعمال دې ربه لوی کړه زویا. کوله تا دغه غوښتنه مورې، زه درنه غواړمه بخښنه مورې. لکه د ګل به دې ساتله مورې، زه به دې نه خفا کوله مورې. ډېره دې ما پورې خواري کړې ده، تا خو د خپل ځان تباهي کړې ده. اوس شوم خبر زه د هر څه نه مورې، زه درنه غواړمه بخښنه مورې. نن په زړه کې مې اوس ته، په ژوندانه کې مې اوس ته، ما ته د کار د محبت ښودلې، ما ته د لار د محبت ښودلې. له ستا قربان له تا مننه مورې، زه درنه غواړمه بخښنه مورې. د ستا یادونه مې په زړه کې اوسي، خوږه وختونه مې په زړه کې اوسي. ستا په لیدو سره تازه به شومه، څومره به ستړم دما به شومه، زه به چې راغلمه د غره نه مورې، زه درنه غواړمه بخښنه مورې. زه به چې کله غریبۍ پسې تلم، زه به چې کله مزدورۍ پسې تلم، ښه په خندا به دې رخصت کړمه زه، څه په دعا به دې رخصت کړمه زه. تا به کتلو راته ورنه مورې، زه درنه غواړمه بخښنه مورې. مورجانې لاړو ماشومتوب تیر شو، ژوند په مثال لکه د خوب تیر شو. شکر د شکر اوس خو لوی یم مورې، دلبر په هر څه باندې پوه یم مورې، بیا به دې نه کړم ګیله منه مورې، زه درنه غواړمه بخښنه مورې.